درنو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان بانک لخوا زبردست خبر. د افغانستان بانک وايي ټول دولتي ادارې دي په افغانیو معاملې وکړي. د افغانستان بانک ټولو دولتي او خصوصي ادارو او مؤسسو څخه غوښتي چې خپل تړونونه، پولي معاملې او نور اقتصادي راکړې ورکړې په افغانیو ترسره کړي. په هغه خبرتیا کې چې دغه بانک لخوا خپره شوې ده چې دغه بانک د 33 مادې پر بنسټ دا چې د افغانستان پولي واحد افغانۍ دی، نو باید په ټولو معاملو کې هم افغانۍ اساس وګرځول شي. د افغانستان بانک ویلي له دې کار موخه اقتصادي پرمختګ دی. دا خبرتیا پرون ناوخته په افغانستان کې د طالبانو په مشرۍ حکومت د اطلاعات او فرهنګ وزارت د مرستیال او ویان ذبیح الله مجاهد په ټویټر پاڼه خپره شوې ده. د یادونې وړ ده چې مخکې تر دې به په افغانستان کې ډیری تړونونه، پولي معاملې او اقتصادي راکړې ورکړې په ډالرو باندې کېدي چې په بازارونو کې د توکو د ګرانۍ لامل هم همدا موضوع یاده شوې وه. دغه شان پر افغانستان د طالبانو تر واکمنېدو او د بانکونو تر تړل کېدو او بیا خلکو ته په محدوده اندازه د پیسو په ورکړې سره دا اندېښنې هم پیدا شوې چې ګوندي ګاونډیو هیوادونو ایران او پاکستان سره په ګاونډ ولایتو کې یو ځل بیا د یادو هیوادو په پیسو تومن او کلدارې راکړه ورکړه دود نشي. هغه چاره چې تیر حکومت په ډیره سختۍ سره مخه ونیوله.